الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا أشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخر أشد وأبقى أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون سبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منه زهرة الحياة الدنيا لنبتنهم فيه ورزق ربك خير وبقى وأمر أهلك بالصلاة واستبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا أتينا بآيات من ربه ولم تأتم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكنا بعذاب من قبل لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى مقصد سورة طه بيان دا الابتلاء على الانبياء دا بيان ای چچا توحید بیان کرده ده پخوانو پیغمبرانو رد مشرکانو کرده ده نفعی تکلیفون را غلی دی اب فاقی بانی واقع بیان ای دا موسیٰ علیہ السلام چو گورا اول نا بلکہ اللہ پی تکلیفون را وستلو اولنا چې پیدای سر تکلیفونه د کافر په کور کې لوی شو بوته مور غرده بیا د کافر په کور لوی شو بیا هغه قتل یې وکړه کافر یې مړ کړه بیا دای نه وتښتېده فراری شه مفروض شه په مادیان کې لس کاله بیا د شعیب علیه السلام ګډې سره مزدوري وکړه بیا د هغه لور سره واده وکړه بیا واپس چې راته په لاره کې وته پیغام میلاو شه چې فرعون ته خبر ورته اذهب الی فرعون انه طغی نو هلته نه منډه کړې بیا دا تپوس نه دی کړې چې خدای زما ښځه ده دی تللی دی او د ښځې بیا بچی شوی دی ساره پر ناست وه غریبه نو چې پوه شو چې هغه به څه شي به خوړلی دی به هغه دا څوک دغه به ډاکوان وایي به وجلی به وي نو غریبه خو تللی نه شو هغه دا ته نو واپس تللی پلار کړه بچی لاس کې اخیستی دی او دی بیا چې راغلی فرعون سره څلوېښت کاله مسلسل مقابلې بیا په سین چې راپور شو نو بیا د قوم نه تکلیفونه د سامرین نه کله قارون نه کله د قوم نه چې هله موږ له دا وکړه موږ د خراب طرف کړو مصر کې هر څو اوبه وي اوبه نشته کله به یې یاره ګرمۍ نه دی مړ کړو هلته یخ یخ سوري وو او کله به یې ډوډۍ نشته او کله به یې بل څه وي دا ټول تکلیفونه هغه برداشت کړي دا تا ته ما ته پکې یو سبق راکوي مبالغ له چې ربه نه تنګې تکلیفونه به راځي دا به الله ختم کړي او ستا مطلب الله مخکې بوځي په دې وګوره واقعه د موسی علیه السلام په دې باندې شاهده ده د بابا آدم واقعه شروع شوې ده د هغه یو لغزش چې سوه د هغې تفصیل یې وکړ اوس لغون نور وضاحت کوي چې ګورې هغه ګناهګار نه اوسو به اسم استبعادیه بیا وګوره دغه پرېږده هغه چې فنسیه ولم نجد له عظما هغه پرېږده بیا وګوره ثم اجتباه بیا وګوره چون کړو دله رب د فرد رسالت
الله خپل رسالت ته چون کړو د مخ کې نه نو الله چې چون کو نو ګناګار چون کړو ولې الله ته فتح نو چې دې بعد امي وخوري خدا خو له الله یو ټایم ټیبل جوړ کړو مونږ پرونو ویلو چې په دې طریقه باندې دنیا تر لګو چې دې خفه نشي کدی دغه شان را لګره خفه کېده و جنت پسې نو چونکی الله ته نه د خپل قدرت مطابق د خپل حکمت مطابق یو لغزی شو کو نو ده ته هغه ګناه نه و خود پیغمبر ته وړو کې غونې کاروم ډیر زیات غټ ښکاری نو جړلې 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 ان شاء الله پاک وته دا ما به کړو دنیا په تبدین په خوشاله خوشاله دنیا تر اغلې نه واشه ثم اجتباه ربه بیا وګوره چونکړو دل رب د فرض رسالت فتح بال مہربانی کرو پد باندھی دا ٹول ماضی سیکھی دی دا فاسٹ ٹینس دی مخکنہ پی اللہ مہربانی کرو دا وحدا او توفیق ور کرو دلا دا خپل بیان قال بتا منها جمیعا اوی اللہ کشی یعوز دوارا مانی دا دیدانا ٹول ٹول سوکو آدم بابا او خدیو بس دیا خو اشاره دی دا چې په دستا د دې په ستا په شا کې کوم بچی دی او ستا سره دی ته او ستا هغه بچی چې شا کې ستا کوم دی لا پیدا شینو دنیا کې پیدا کېده الله تفتح یا ټول نمبرات چې کومه ابلیس ما ځکه ابلیس ما غلطه تل او خدای پاک بوتل او جنت ته نو ایم پکې راو باسه بعد حکم له بعد نه ادو بعد ستا د فرد بعد دشمنان به یې نو یا خود ابلیس بچی او ستا بچی بے بلتا دشمنی کئی دا مانا یادا چی ستا بچو کے بعد موحدین و بعد مشرکانی بعد پیر پرسی بعد موحدینی بعد با مطابق سنتی بعد بیدتیانی بعد با پدین ماں پیسے لگئے بعد با پدین گٹی نو دا مقابل خوبا سرا خام خارا دی نو دشمنی با پکی جوڑی گی نو لکنن سبا دا حق پروس تا دشمنی پس را دا پوری پٹی خونه را نه دا امامت دا که حق پروس خو امامتیم نکی نه دا سیاست دا حق پروس خو سیاستون تم نو زیده خان سیاستون دا خو دا خب دشمنی اسی شی دا چوی دا مسئله مو بیانو قرآن مو بیانو دا که پا قرآن که دا ای گن خکار رکی گی خلکو تا خکار رکی گی بلکه خلکو البیا پیسی ام نور کئی پیسی امدانی خرابی گی ناک پرو سر پدی جگڑا چی تا دا کار مو کئی کنا بیان تا قرآن مو خواهی زمان میشن خرابی زمان دا خرابی کاروبار بعد حکم لی بعد دن عدو بعد استاد فارد بعد با دشمنانی یا دی ابلیس ڈالا او دا آدم بابا اولاد خبر گو دشمنانی او دیا گا شانتی او یا دا آدم بابا اولاد که بغلط خلق فیدا کی دوانا مانی دی که نا فایب ما اس ترغیب قرآن طور کئی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَاسْتَجِيبُوا إِن شَرِعَ لَكُمْ فَاسْتَجِيبُوا رَاشِدَ أَسْتَاذَ مَا تَرَبْنَا هِدَايَةَ هِدَايَةَ سِشِرِ دَ اللّٰه كِتَاب دَ اللّٰه پيغمبر دغه تش کتابي ناغيم فائدہ ني چو تر بيانون کني او کتش بيانون کې دَ اللّٰه كِتَاب او سخنين ناغيم فائدہ ني چې یو بيانون کوي ټيټ صحیح بلال چکر کے کلک خبر کے چانے ریگنا اب اللہ کتاب و سخین داغی فائدہ کی گی نو ہدن مانا دا اللہ کتاب و دا اللہ پیغمبر دوڑ مانی ری پس کراش تاستا من نیز ما طرف نا ہدن دا ہدایت کتاب او پیغمبر نو فاما اتبا ہدا چاچ تابیرو کرد ما دا ہدایت زما دا کتاب زما دا پیغمبر تابیراریو کروی مانل نو فلا ذلو نبا گمراہ کی پا دنیا کے ولا یشقا انا بدبخت کی پا آخرت کے سسا برشوم چھ قرآن تابداری او نکڑا نا پا دنیا کے گمراہ بئی نشی بچ کے دے آج دا قرآن تابداری او نکڑا نا پا آخرت کے جنت نشت لے بدبخت بئی جہنم تبزی باشے دا قرآن تابداری سے شے لے زان میں پپویا کئی کنا دیکھ چکم حکمون چھ اللہ وی دا مکہ وی دا اللہ دو قسم حکمونه دی پا قرآن کې یو دا چو ادامه کوا که دا عقیده پا باب کی دی او که دا عمل پا باب کی دی و ادامه کوا دا عقیده مساتا او دا اساتا کم چه اللہ ادامه ساتا اگه مسات چو اللہ ادامه ساتا اساتا اللہ ادامه خورا اگه مخورا چو ادامه خورا دا خورا اللہ دی پلا مگورا پلا مگور دی پلا گورا دی مور تا دی گورا خور تا دی گورا خز تا دی گورا
لیکن پردو خستا بگورا دا لات گٹا خورا دا مزدورا گٹا خورا خو دا بل مال مخورا نو چکا دا مخورا مخورا کنا نو چھتا قرآن کریم مویلے نی نو تا پہ عمل سنگ و بعد خلق اعمال پکار دا عمل نو عمل خوالا کی گی سڑے پوشی کنا امام بخاری رحمت اللہ علیہ چکل باب کی دی بابو العلم قبل القول والعمل دا باب دے بیان دے پا دے بانے چی دا اللہ کتاب دا کول دا مخ کی دی دا بیان کولنا اور دا مخ کی دا عمل کولنا سو کوئی بیان ہو کن بیان بس نہ کے تو خدای کتاب نہیں ولتا بس بیان ہے سیاسیانم لگر بیان نہ کہنا دا غنا بابو قبل القول والعمل دا بیان دے پا دے بانے چی دا اللہ دا کتاب بابو العلم قبل القول والعمل دا اللہ کتاب دا کول دا مخ کی دا قول دا خبرنا او دا بیاننا او دکا حدیث چی کلا ذکر کی دقا نو بیار پسی دا باب کی دی نو بیار پسی دا قرآن آیات را دی چی فعلم انہو لا الہ الا اللہ فعلم سورة محمد آیت نمبر 19 زان پوکا پدی بانے چی لا الہ الا اللہ یعنی ایمان مخ کی بھی علمی پی مخ کی کو ایمان رسو کا مطلب چی آغا ایمان معتبر دے چی دا علم نرسوی دا خدای دا کتاب نرسوی کہ دا خدای کتاب دے نی ویلے نو دا الہ اللہ پا مانتا سب پوئے گے تو پا ایمان سب پوئے خالق دا ایمان خبر کے ایمان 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 تاک ایمان چرتا دا کہ تو قرآن تا کینا ناسی تو پا ایمان سب پوئے شے نبی علیہ السلام تعالیٰ وی وَكَذَلْكَ وَحَيْنَ إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِ مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ لِلْإِيمَانِ دَكَرَنْگِ مَا وَيْهُ كَرَتَا دَخْبَلْ اُكَمْ یعنی قرآن راو لگا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ نوی تا چه پویدی چه سد بیان دی کتاب و سد بیان دی ایمان ستا پیغمبر تا اللہ وی سورت شورا آیت نمبر باوانا پچیس و فارک وی باشه نو فلا دل دا آغا سات کده چی دا خدای پا کتاب دیتا سوڑی پوئی گی پاقی عمل کئی نو لا ازدلو ولا اشقا نو دنیا که با گمراہ دیش ثابت داشوا چی قرآن کریم تا کینا ناسا گمراہ نیشی بچ کئی دی حدیث کی مرادی نبی اسلام فرمائی ترکتو فیکم امرین زدر که دو شیان تریم دنیا که ززما زبا زم خو ترکتو فیکم امرین دو شیان پتاز کی فرم لن تذلو چرے با گمران شای ما تمسکتم بے ما سو پوری تاسپاغی بانے منگول لگولی یعنی عمل پہ کوئی یو کتاب اللہ ادویم سنت رسول اللہ چرے با گمران شای چرے ما دلتا بوئی فلایا دلو چرے با گمران شی چی قرآن تکی ناس دا قرآن تابیداری روکرا پا دنیا کی والا عشقا آنو با بدبختی پا آخرت کی جہن تا بلار نشی اچھا قرآن تکی نناسا نو نا دا گمراہ نا بچ کے دیش پا دنیا کے او نا آخرت کے جہنم نا بچ کے دیش یاد ساتھ ہیں سورت آل عمران کی اتازلیز اس آیت نمبر ساو کے کیفا تک فرونا وانتم تطلع لکم آیات اللہ وفیکم رسولو وما یعتتم باللہ فقد ہدی اللہ صراط مستقیم صدور میں سپارید بے مخبانے کیفا تک فرونا سرنگ با کافران شیطاسو استفام دے انکار دے یا نشی کافران کی دے وان تم حال دار تاوشی تطلع لیں آیات اللہ لستیشی پتازبان آیاتون دا اللہ وفیکم رسول افتاز کو موجود دی سنت دا پیغمبر دا دوشیان یو چی دا اللہ دا کتاب لستل کی گی ایو دا پیغمبر پا سنت بانے عمل کی گی بس دا اللہ کتاب لستے کی گی دا فارد آقی دے اور پیغمبر پا سنت بانے عمل کی با دا پارد عملو دا پارد عمل نو چرنشی گمراہ کی دے چرنشی کافر کی دے دلتا موئی او زجر رکی سرا تخویب نا منکر دا قرآن تا چو او دو صداگان دا ذکر کئی دا قرآن والا لے دو دا گا ذکر کئی بشار یو لا ازدلو دنیا کے دو ام لاش کا دا غی مقابل دو صداگان دا کئی یو دا چی فائن لہو مائشہ تا دون کر پا دنیا کی بے گزران تنگی زگا چی عقیدہ سا منشوا نو دے مطمئن بہتا نہیں اور دوے ماں ولا عشقا دائے مقابل ونا شروع مال قیامت عاما پھر قیامت کی بڑھون پاسی اگورا مخ کیوئی ستا نکتے ہوئے چھے فتشقا تبتنگ شے
کدا الله حکم کې دل کمیو کن تنگ بشه ول توي کتا سو داغه اولاد دا الله کتاب د کینه نه سید الله کو نه ونه منل نو فاین له مشان دون کان نو دنیا بده خراب شي جوان بده خراب شي اطمینان به تني دا نه دی چې مالدار بني دا نه دی چې غریب به کما دا نه دی چې بیمار به کما نه نه بلکې سبې مال به وي سیادت به وي بادشاہی به وي وزارتونه به وي افسری به وي لګړه بد پریشانی سکون به تني الا بذکر الله تطمئن القلوب خبردار دا الله په کتاب باندې روح مطمئن کیږي تاسو له سورته رعد آیت نمبر 28 کې کنا د خدای په کتاب باندې زړه مطمئن کیږي زړه خوشحالي کوي دا رنګ مخکې تیر شو په سورته بقره کې الدم تیر شو فمن تبع هدایا چا تبع ورکړه د مال کتاب آیت نمبر 38 آیت نمبر 28 کې فمن تبع هدایا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نو نه بده فلا خوف نه بده سریا د سبا نه بده غم نیو شي تیر وخت شي وخت پسې اطمینان به تحصیل شي د قران کمال داده غریب به خوشاله به بیمار به خوشاله به بچی به نیم به خوشاله واشه تکلیفونه به ډیری لیکن خوشحالی بد نصیبی دار قرآن کمال ذکر خوشحالول اللہ کئی خوشحالول اللہ کئی چی تا اللہ خوشحال کن تا بر اللہ خوشحال کی کینے کینے چی تا اللہ خوشحال کن نو لازمی خبر اللہ بد خوشحالی و چی تا اللہ خفا کن نو تا تنش خوشحالی باقی مال او دولت افسری یا بادشاہی وزری لیکن نصیب کستا مخ کے نو در اکرد اللہ خو سکون بدنی خانم خوشحال بنی که غریب یم به بی سکونه که مالدار یم به بی سکونه که روغ یم به بی سکونه که رنزور یم به بی سکونه که بادشاہ یم به بی سکونه که چپراسی بی سکونه به نن سکون چاته ده سوکشته چه غذا سکون میلاو شی حدیث که مرادی نبی اسلام فرمایی ما اجتمع قوم فی بیت من بیوت الله یتلون کتاب الله و یتدارسون بینهم الا نزلت علیهم السکینه وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله لا لم يسرع نسبه كل وجد هذه أخذ يوم توتة ما خير واقصى ما يتم قومنا نرجم كيجي يقوم بيوكور دالله بيوكور دالله دكورنا يتلون كتاب الله دالله كتاب كيلولي و تدارسون بینم اداغی درس و تدریس هم کئی یو یو توی نور تناس لکه دلتا چرا سنگ ماحول الحمدللہ الا نظرت علیم و سکینہ مگر را کودیگی پیبان اتمینان اتمینان قلب تنازی دیگی کل چو سرے دا اللہ در دار فر قرآن تکینی دلتا با اتمینان قلب حاصل دیگی دلتا با غم نی دلتا با دلتا مرحبی سبا اشتکن خدا اشتکن او کوار سور تکلیبی کنا دی با بی غم ایو سکون با تایی الا نظر عليهم السكينه يو وغشيتهم الرحمه پدای بد الله در رحمت صادر خوری رحمتون پر اوریږي وحفتهم الملائكه او ملائکی بچا پر ولاری در بخاری حدیث ته کورخه گپ شپ نه دلته ملائکی مون ته خنخ کړ خو مون پیغمبر ویلی نبی اسلام دا خبر دروغ نه دلته ملائکی ګرځي بالکل تاسو سوکی داری کوي تاسو دعاګانې کوي واشه دوا او درم دا درم دا او سالورم او وذكرهم الله في من عنده الله د دي خلق تذكري عرش تخوا اکبر خلق دغه یو ګور فرختو زما باندې ګان تا کنه تاسو خوې چې اتاجر فيها ما يفسد فيها واسبق الدماء دای به ویني ته دای به بدماشه کوي درا شوګور کنه تاسو کوي عبادت کوي تاسو پیدا عبادت لئی هغه داسې خلک وي چې روزي مزدوري کړی دا دکانداري کړی دی نوکرای کړی دی مز او زمیداری کړی دی لیبرای کړی دی او اوس ما خام ما سوتند ما کتاب ته ناسي په تاسو باندې قسم دی الله را فخر کوي قسم دی ګوره واشه
چې دا درو مزدوری وکي او ماښام کې د الله کتاب ته. نو د دین اوچت درجه شته چې خدای پاک ستا تذکره کوي. نو شریف که ستا تذکره وکړه چې یاره پلان کې دا یو کس دی زما ډېر تابعدار او ته خبر شې ته به ټوپونه نه وای چې ګور نو شریف به ګنجي چکه څه نه په کار سړی دی د ځان د خلاصي اوس چې ګیر شي توبې واسي. نو هغه چې ستا تعریف وکړي نو څومره خوشحاله به شي. نو چې خدای پاک ستا تعریف کړل د نه کوي په لاهور کې په اسلام آباد کې هر څه کوي نور څه کوي ته ابیا رستا جمله لگه خطرناک را و من بطا بیهی نسب عملو لم یسرع بیهی نسبو آغا تره چه آغا دا عمل دو وجه عمل قرآنو کرن دو قرآن دو وجه رستو پارشو نو پا نسب نشی مخی که ده که آغا سیدو او با چه قرآن تکی ناسا که آغا قریشی ده نوی با کنا ابو جهل تاو را که آغا صدیقی ده او بکر صدیق اولاد دی. نو چې قرآن ته کښې ناست دی رستو پات شو. هغه فقیر غریب چې قرآن ته ناست دی دیکان چې هغه نه قریش دی او نه سعید دی او نه فاروقی نه څه هغه اوچت لاړه. حضرت بلال کوم ځای ته لاړه او ابولهب دی او ابوطالب دی رستو پات شو. حضرت بلال رضی الله عنه درنګ نه تور او غلام او حبشي غریب فقیرو ابو هریره رضی الله عنه کوم ځای ته لاړه دې کتاب په وجه باندې کنه. نو په دنیا کې مخکې نشي ته دغه سړی ګور دا نوټ کوي ځان سره. ومن اعرض عن ذکری او چا چې مخ واړو زما د کتاب نه ګوره اعراض راړو. ومن کفر وي چې انکار یې وکړو دغه مسلمانان یادوي چې منلی دی قرآن لیکن اعراض کوي. اعراض په څو قسمه دی په دې ته اعراض وایي چې نه زده کوي. کم خلق چې قرآن نه زده کوي دا موردین د قرآن خص دی که او عمل پې نه کوي دا موردینو کې دی یا عمل پې کوي خو بل ته نه بیایم دا موردینو کې دی او یا چې کوم په ملک کې نافذ کول دپاره کوشش نه کوي دا موردینو کې دی. د هغه حکم سی من اعرضان ذکري چا چې مخ واړو زما د کتاب نه فإن له معیشتان ځان کنه یقین دله به ګذران تنګ ژوند به تنګي پریشانی به وته. دا نه دی چې غریب به وي دا نه دی چې فقیر به وي ناجوړه به وي بچی به نور کوم مال به نور نه هر څه به درکوي خوړه به نه خوشحالیږي ولې تا الله خفه کړی دی الله خوشحالیږي په خپل کتاب باندې. دا د دنیا څه ده دا د فلا ذلو مقابل ذکر شوه ونشر یوم القیامت عامه او پورته به کړو د الله په ورځ د قیامت ړوند هغه ابو جهل به ته نه ښي هغه به ړوند وي هغه د هندو به ته ښي به دا اعرض ده چې مسلمان ځان ته اعرض لفظ راړه دا نه ده چې مسلمان وایي د قرآن کریم نه اعراض کړی دی به ړوند پاڅېږي. وای به دی وره به زما لیما حشرتنی عاما ولې دې پورته کړه ما لړونګ وقد قد بصیره حال دا دی چې زه خو ما لیدونکی ما خو هر څه لیدل زما خو سترګې وې. نو قال ابوی الله کذالک خبر هم دارنګې ده چې سترګې دې ټیکې ما سترګې درکړې وې خو که اتت کا آیاتونه راغلي و تا ته زما آیاتونه ستا په کوڅه کې ستا په محله کې ستا په کلي کې ستا په صوبه کې ستا په ملک کې ګور دا ذکر مانې ته وکړه ذکر څه شی ډالله آیاتونه بیانول کذالک خبر هم دارنګې چې ته روغ موټ وې اتت کا آیاتونه راغلي و تا ته زما آیاتونه فنتیتا نو فنتیتا تا فرق فترکتها تفریخ وغیره نسیان په دواړو مانو راځي په مانا د ترک هم راځي او په مانا د یېرولو هم راځي. نو دا هم ډېر چې یېري کړي نو پرېږدي که نه نو کله کله موږ لازمي مانا واخلو کله کله موږ هغه مطابقي مانا والو فنتیتها نو تا پرېښود یوه غېله تا ولې یو ګنټه نه شور کول په 24 ګنټې کې تا ولې یو میاشت نه شور کول په 12 میاشتو کې نو لکه څنګه چې تا زما کتاب پرېښی و نو کذالک الیوم تنسا دا کرنګې نن ورځ ته پرېښودی شو زما د رحمت نه ته به ړوند دغه شانت وکذالک نجزی او دا کرنګه سزا ورکړ من هغه چا اسرفه چې زیاتې که زیاتې وکړه چې قرآن له وخت نشته اوسه ولم یؤمن بیات ربی ایمان راوړي په یادون را خپل باندې دا د ایمان دی په قرآن چې ورته کینی نه د شپېتو کالو شوې د قرآن نه زده کوي خو ایمان یې پرې نه و کنه
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى خامخا عذاب الآخرة دير سخت وهميشا زب وإذا خبل كتاب بدل أخلم صح عذاب بدركم أو بيا بخلاصي دين الشيء دخبل كتاب بدل بالله أخلي انتقام بأخلي أخرك أس تخويف دنيا منكر ده قرآن تا أفلام يهد لهم كما لقنا قبل من القرون آية بيان نشو دي هدايت پخصو مانو مغيرو والس مانو دي دي ده مانا كم آيو دا دي ده كم مرتبا دوئي مانا خان أفلام يهد لهم آیا بیان نه شوی دی منکرین تا چې څومره ډېر هلاک کړی دی مونږه مخکې نه دی دی نه پیړونه روح علیه السلام کوم پس تبا شو دا الله کتاب نه منه کړه عادیان سمودیان پس تبا شي دي فرعونیان پس تبا شي دي الله کتاب نه منه کړه یمشونا فی مساکنهم ګرځېدی په ځایونو د هغو کې ان فی ذلک لآیات یقینا په دې بیان کې خامخا دلالې د الله د یووالي قل اول انها د فرد عقل مندو ولولا کلمات خن وهم شبر علا چې دا دور د ظالم بچی دي چې د قران ته نه کینی نو بیا الله تبا کوي ولنه ولننو نو الله وایي نه دار یو شي پارټه مقرر دی ولولا کلمات سبقت من ربک او که چرنه وي حکم مخکې تیر شوی د ربستا نه په تاخیر د عذاب چې عذاب په خپل ټیم راځي کدا نه وي نو لکان لزاما نو خامخا به د عذاب په واسطه دی پوروس به پراسته وي واجل مسما انیټه د مقرر د عذاب د فنا د عالم وستصدی فاصبر علی ما یقولون وصبر کو پاغه بدر دو چې دی وای دی یقولون مقوله حذف کړی دا چې سی په خوله راځي چې تو کله قران بیانې دا مخالفین چې سی په خوله راځي کله وای دا پنج فیره دی کله وای لاس پیره دی کله وای اولیا نه منی کله وای دا گستاخ رسول دی کله وای دا گستاخ اولیا دی یقولون چې سوای خو ته صبر کوا وسبح بحمد ربک اپاکی بیانو دا اللہ چا اللہ پاک دے نائبانا اور اللہ پاک دے نازولنا یا رب دے شرکا بحمد ربک فصفتو نو دو خدائی تیوب در ربستا بان لگیا دو اولویت صفات اللہ لبیانو رب دے شرکا سبح او توحید بیانو بحمد ربک قبل طلوع الشمس مقید خطو دنوارنا سارکی و قبل غروب مقید د پریوتو د نور د مازیګر کې و من انا الیل او سی سی د شپې نه فسبح پاکی بیان د الله لک ما خام نه رسو و اطراف النهار اپ اطراف د روز کې لس بجې دولس بجې لس بجې اوس بجې کټې د ته ویو سو کوی غیتا خا لعلک ترضا خام خا ته به خوشاله شي الله به خوشاله کی ولا تمدن اس آداب قران والا چې قران بیانې نو غل آداب ور کوي چې چا مال ته ګور نو اون ګور دې چا مال ته نو فسخيږي چا عودو ته نو فسخيږي د چا لارو موټر ته نو فسخيږي د چا جیدادونو باغونو ته نو فسخيږي ګوره دا ګور ډیر بی ادبی د قران دی ساتي چې الله تاسو کوم شي دراوسته د دې لوی نعمت نشته کشته تاسو معلومه قسم ده کی د دین لوی نعمت نشته ګور د قران لوی نعمت جنت هم نه دی ګوره دا ډیر لوی نعمت دی اوس چې او سړی الله خپل کتاب ته کینول دی او د بل مال ته فسخیږي نو الله په دې خفه کیږي د بل عودی ته خفه کیږي اب سړی ته د الله په خفه کیږي د بل موټر ته خفه کیږي الله په خفه کیږي ادب دار چې ته به چا ما اولی د کشه په سړی کې مداهنت پیدا کړي د دنیا محبت چې دی دا سړی کې مداهنت پیدا کوي دې دنیا کې ورن خلی دا مطلب نه چې دنیا کار مکوا او بیا رهبانیت دی لا رهبانیت ته فر اسلام په اسلام کې رهبانیت نشته نه کار بکې کسب بکې ډوډۍ بدن لا لا غټي چې بیا غټي نه بیا سوال کې کنه بیا په دین باندې غټي یا بغلا کې یا بس بل بیماری کې نو ډوډۍ ځان لګټه خود چا کتا تا اللہ گاڑ نہیں در کردی که بدی خیری کتا لیب سریر نہ در کردی که بدی خیری لیب بری کوا وہاں شے لیب بری کوا اس خواہ خوکار کوا چا تا پس خیگا ما وَلَا تَمُدَّنَّا اِنَيْكَا
اب موږ دا وستر کې خپل علاما اغا تا متانا به چې فائدہ ورکړم په غیبان م ازواج ډالو تا من مودینا کزو مالدار دی افسران دی زهرت الحیات دنیا دا تازگی دا د ژوند دنیا دری دنیا تر تعلق دی افسری مالداری او نوابی خانی لنبتنهم فيه دے فار چ امتحان کو منگ دے پدے کے دا خو امتحان دے د چا امتحان پہ غریبائی کے دے چے دے دے انسانیت نزان کتا غردے پہ غریبائی کے کنا د چا امتحان مالدارائی کے دے چے دے شیطان تا پہ غرور کرسی و کرسی و کنا د چا امتحان پہ چپڑاسی دوم کے دے چے دے صحیح کار کئی کنا د چا امتحان پہ افسرائی کے دے ٹول امتحان دے کدوک باچار پہ آگم امتحان دے اگر تو فقیر دے فاغوان امتحان دے پر ایمک کی صورت کرا دی و نبلوم بالشر والخیر پتنتن امتحان کا مو پدائی بانے و نبلوم بالشر والخیر پتنتن ویلے نا ترجون امتحان کا مو پدائی بان پرات دو دفعہ دا خیر دا تکلیپون او دا خیر امتحان نو دا خو امتحان دے خانا که تکلیپ دن با تیر شی اکو خوشحال دن با تیر شی یو فقیر و باچا سخراغ ہیں باچا ور لڈی رکھ کل روڑای ورکا او وزیر تیوی دل اخ کل کو دماغ دنک والدائی ورکا خصوصی میمانان پزائی کے نوالتے والا دیر اخ کل کامرم ورکا او دیر خیب انتظائم والا اوکا ساری پی ناشتم دیر اخ اخرالا چی تر آگ انہی باچا تے باچا سلامت زما ویزی ویا ویش پسنگ تیر شوا ای بس تیر شوا نو بادشاہ بڑی تمج دی بو یارا ډیر خوان دی وکا بی گاډیر دے ډوډای دے خراب لګل دی دنیا پر سم دکا تعریف دغه ډیر زیات غرض چې ما سو تعریف وکي بو دو خو چې تعریف بو کی نه غوی یارا بس تیر شو بادشاہ غوسه شي غوی ز بس دا رک شه سره دی بار چرته بخیر بیا راغلی نه نو بادشاہ وتا غا نو دغه ته وزیر ته چې بدبان دې د سپو غ ډوډای وخره ا د سپو غ کوټه کولا او دی کا وی ښا نو آغا چلی اترو که سار چراغ ویدن باچا سلامتا آنو وی ولی دیو یاو ایش پا وی باس تیره شوا آنو آتی اغا مخ کچ میں لڈیر در کرتا وی تیره شوا اوز پا تگراغ وی مڑا دا خوش دنیا دا نو دنیا دا بس بیگا تیره شوا که خوا که بدا بس ختم شوا آغا بلاش پا چی که خوا که بس تیره شوا اصل شیخ وا دانه ده کن اصل شیخ وزمان گرستو ده دا خو تیری گی که افسر هم تیریگی لول افسران مری بادشاهان مری لول مالداران نوابان مری دا خو به تیره شي خانه اصل شی هغه ده د مرګ نه بعد چې کوم ژوند دی اصل هغه دی هغې ته اصل ژوند وایي لکه سورت عنکبوت کې به تاسو وګورئ هغې ته اصل ژوند هغې ته ویلی دی دا نه دی اصل ژوند پوشه و ما هذه الحیات الدنیا الا له ولعب آیت نمبر 64 نه ده دا ژوند دنیا مگر تماشی دی او لوبی دی تماشی لوبی څه شی و ان الدار الاخر یقینا کور د اخرت له الحیوان خامخا دک د اصل ژوند لو کان یعلمون کاش کدی پیگی اصل ژوند خو هغه دی دا که غریب دی مړ شي ختم شي کمالدار مړ شي ختم شي مال ته پات شي بلکې غریب چې مری دا بیغم مری مالدار چې مری په لوی مصیبت باندې اړې چر تا کی دنیا نه ابل چې غریب مړ شي نو بچي دا خدات لري خراب نی مالدار چې مړ شي نو بچو په جګړې شي په کور نه جګړې شي په ځمکه جګړې شي ورونو یو بل سره ټوټو پک راوال یو بلولي په جیدات باندې هو مال باندې ابل چې مالدار پیسې پریخي نو که غزامونه پی عیاشه شروع کرده لو فرای شروع کرده پلار پی زیموار ده ولی پلار رو دور پیسی فریخی بکنه واشه اده غریب بچه بس لو پرایو کی نو ده بل حدیث کرده دی نبی اسلام وی وی چی او غریب ایو مالدار ده دوار یو شانتی عملی یو شانتی بلکل 100% ده دوار یو شانتی وی انو دا غریب بده ده 1500 کال مخ کی جنت تدی ول دا بل چې کوم دا مالدار عمل خو یو شانتی دی خود سره به مال حساب کیږي 1500 کال به دې مخ یعنی یو ورځ دا غدا چې کوم نو
پیزه سو نظر کاله دا نیمارد بطین مخ کی دی دا غده پیزه وین پیزه سو کاله بطی دا غریب بطین مخ کی دی غریبی نقصانی نه دا خو جهالت دا لار کتاب نه نقصان دی گوره غریبی هم تیر شی تکلیف هم تیر شی خو جدا اللہ کتاب سر دی وقت لگولو انشاءاللہ تا تو دی راحت پا قبر که ملاو شی پا قیامت که با ملاو شی جنت با دا رسی نظر کوئی لینب تنہم فی دی فار چی امتیانو که منگ دی فدیکی ورس قرآن بی که خیر اردکا درست دیر غورا دی واب قوامیشا رزق اللہ ورکی منا وامر اهلک بالصلاة او کم کو داد عزت شرخا او کم کو خپل تخپل اهل دا ان خپل تابعدار که بچی دی که تابعدار دی بالصلاة په موز باندې ماشوم چې د او کال شي نوی اسلامی په موز شروع کوي نو دی مکلف نه دی دی مکلف نه دی مکلف بدلا چې په دما خلا موز پرست شوی نه موت خو پینزلس کالا بار فرض کی پیو ماشوم که جینای بھی کالا کی چی بالغ شی لو کال ماشوم ہونا بالغ ہیں که جینای کالا کی نبی اسلام پا خپل اولاد باند او کال عمر کی موت شروع کئی چی دے عدد شی نو چی دلہ سو کال شی بیائی نکی نو بیائی وی وحی نو کل دلہ سو کال ماشوم مر شی پینزد دولت دیار سو انو خو اللہ خوی نو وحی پاگی بانا خو ماف دے خو پلار تو ایک وحی ہے چی دے زوان کی گی چی دے بے عدد شوی دو موسرا دیو جنا شاول اللہ رحمت اللہ علی وی ماشوم دا بلوغ دا مخ کی دا بلوغ دا مخ کو تا قرآن و خیا لکا چی دے بالغ کی گی کنا چی دے دا اللہ دا خکام نخبری اس خدا ماشوم دا مثلا دغا دے بے غم دے لیکن کدے پینزل اس کال پر گمراہ کی تیر کی اندتا دے دا اللہ احکام سے پیجنی دے پینزل اس کالو شی دے با گمراہ کی لگ گئی نو دا خدا اب دا دا پلار دا مور غلطی وا نو انگریزائی لے لی گیا قرآن لے نرہ والی پلاران بدبختان اللہ کہ رائے والی اندام استاس پیسے لگ دلو پیسی ام نلگی نا ٹویشن دے نا پیسی دی رائے والی کنا طالب خشی وقتی او دقا مکاتے او پوست چارا لے گا نو او سڑی خپلا کیسہ ذکر کر دا اگه وای زه یو ځای کې نوکر وم خو یې زما دور تنخوا وه چې زموږ ګزاره کېده او نو یو کور مې جوړ کړو نو په هغې کې ډبل پورشن مې جوړ کړو نو برکه به مې کرایه دار اچوله لاندې به ښځه مې نوکره وه وی زه هم نوکر وم ښځه مې تعلیم یې کړو یو سکول کې استاد وه نو بره به کرایه دار وم یو ورځ غرمه ده یو کس راغی ما ته ټالی ویل چې راووتم یو کس ولاړو ښه ښکلې ګیرې وه نو ما ګوي چاندې واله دی وی ده ما ورته غږ ما ته ځان خلاص وه کنه ما چې خو شکل له چاندې واله نه ښکاره ده صدقه چاندې واله سپېره غوندې کې وې وی ما ته ښه وی ورته ستا کور دی ما یو دوست هغه ما ته ویل چې دغه شان ده یا ما چې هوا ویلې مو وی ما ته چې په څو دی نو ما ورته چې په درې زره وی هغه ماته چې خیر ده بل دوه زره درکړمه وی خیر ما ده ټیک ده وی چې هغه لاړ ما پړه کې راغلی چې درې زره باندې به کلک شو دا ښځه به دوی اوس نه پرېږدي چې دا خو درې زرو کور ده په دوه زره ورکړم وی خیر بله چې ګوره راغله نو د هغه ښځه ډېره په پرده وه ماشومان دوه بچي وه هغه هم ډېر ښکلي هلکان و صفا سوته باادبه نو یو ورځ وی دې ښځې راته وی چې دا کور واله نه در دوی چې دا بچی دی مال را لیگه دو با تا قرآن خیمه یه ما چی لیگه کنه ما وی چال تا تلده وی چیز موزه تیره شوا نوی خدا می وطر شروع شوا قرآن تا وی ما تایی چه بازار تا دو وی اب بازار نه ختم شو بیانت لبازار تا نوی ما تایی بیارادی چه باره ما سلا وی دار ریان شو تا خو بازار نبس شوی وی چه اراده وی لانو بورکه مواقستا وی ما تایی بورکه ما سلا بورکه یغی را ته چې دا تا ول دا سوال وکړه دا شم بورکا د چې هغه خرافات به تاسو چر نه ویجی دا شی ول اخر او بورکا به یره دا خو تاسو ما ستاد نه زاید نه خلاپا ما نه زه اوس خبر شوم خیر وی بورکا را باندې واغسته وی پی سی را ته بیا سره چې تیر شو وی ما ته چې پرې درانا نه ما پی سی وی پی سی ما بچکړی وی ما دا کوم دا نه وی بس بازار ته نو پی سی بچ شو کنه
پیسې بچ شوې یاره وي چې څه موده تېره شوه یو ورځ ټي وي را کر لګېلو نو زی راته وایي زی لاړم بند نه کړو زه غصه شوم نیما ولې وی بابا دا ډېر بد کار دی دا ګمراهی خورئ بیا ماشوم راته وایي زما استاد وایي چې دا ډېر لوی بد کار دی دا خو ګمراهی خورئ بیا هغې را باندې بند کړه یاره وې په کور کښې دور برکات راغلی ما چې دا مونږ کره فرښتې راغلي دي آمدن مې ښه شو بچي مې نیکان شو ښځه مې نیکه شوه بازارونو کښې به ګرځېده نو قرآن کریم کښې نقصان څه دی چاله که یو ماشوم قرآن له راشي یو هغه قرآن زده کړي د هغه پکښې نقصان څه دی علم ورسره راشي د هغې دماغ یې ښه شي په کور کښې برکات راځي خو دی وایي نه ټیوشن پہ خرابی گی ظالم ٹیوشن سے شئی ٹیوشن پہ نبول اللہ خدا غور کی کم الکان چ قرآن تکی نی نو اللہ دائی دماغ ہم تھے دئی آئی خکی گی وہ داج ماں ترنا سے نو مینا خلما دے سخ نہ لے کو وہ دے پہ قرآن تکی دے در ٹاپ کرا دی اسا دوست پہ 350 نمبروں کی 335 اگستی 335 کا 235 260 کښې 203 بله دلته استاد راوړ هغوی ما په دواړو سم دغو کښې لکه په 14 13 دواړو کښې ما 251 اغستې وې د توی دا نو دا په څه باندې دا د قرآن د وجې نه نو قرآن سره دماغ تیزېږي ښه نه خو دی چوټي نه کوي نه دی په امتحان کښې چوټي کوي او نه دی دغه شان چوټي کوي دلته خپل درسونه هم کوي منډې تړې دی د کور کار هم ټول کوي ټول کار د کور هم دی کوي او سره دا درسونه هم کوي دوه درس هم دي نو الله تخکاری نه الله تخکاری کنه چې یو سړی د الله د کتاب مب خدمت کوي منډې ته نو د هغه او د یو عام سړي به فرق نه وي په دنیا کښې به مطلب اوچته وي وامر اهلک بالصلات حکم کوه خپل اهل ته خپل تابعدار ته بالصلات په قرآن په موز باندې وصبر علیها حق لک شپ دی باندې وصبر ونه وصبر حق لک شپ دی باندې لا نسالک رزقا نو غواړو مونږ تا نه رزق د پاره د مخلوقات ته د بچو رازق نه نه نرزقوق مونږ خوراک درکو تا ته ولا تقدو اولادکم من املاق لا تقتلوا اولادکم من املاق من خشت املاکم یو ځای راځي سورت بنی اسرائیل کښې هم تېر شو سورت انعام کښې هم موج نه خپل اولاد د یېرې د لوږې نه یو معنی دا کوي چې ته جاهل پرېږده الله کتاب ته نه کښېنه یاره دی به بیا څه خوري نو دا خو ته د لوږې د یېرې مړې نو بیا وایي نحنو نرزقکم و ایاهم تا له هم زه درکوم ته د رازق نه یې او د بچو له هم ورکوم یو ځای کوي نحنو نرزقهم و ایاکم دغه بیا یې مخکې کړې نرزقهم بچي یعنی مطلب چې د بچو د وجې تاله هم درکوم کم سړی چې قرآن له بچي راولېږي د هغه په کور کښې رزق زیات شي ګورې ښه هغه لږ کې خدای پاک برکات واچوي خو چې دړه نه کښېني یو که دې له راغلی دی چې یاره زه خو کښېنم چې رزق به زیات شي او یو هفته تېر شي زیات خو نه شه وایي دا خو هسې وایي دي نه دا به تکلیفونه را باندې اول بر باندې امتحان نه راځي کېدای شي نوکري دې ختمه شي کېدای شي څه ګاډی دې اکسیډنټ شي کېدای شي کور درول دا به امتحانات وي چې دې کښې پاس شي که نه نو بیا به ځې په بره باندې نو دا نن چې ته څنګه راغلی ته وایي چې زه خو پکښې ډایرکټر نه شوم او زه خو ماله کم دی چې افسر خو نه شوم نو ګوره دا بیا خدای ته ستاړه نه مړه معلومه ته خو د الله رضا نه راغلی امتحانات پکښې شه لې نفتې نه مو فیښته او نه دیده امتحان کوي ستاسو الله کله به مال ډېر درکړې امتحان دی کله به لن درکړې امتحان به وي نو چې ته په دې کښې پاس شې نو بیا به تا ته دوستای کارډ ملاو شي بیا ته تماشا وکړه لږ امتحان به تېرې د صحابه کرامو څه حالت و غریبانو لیکن اخره کښې بیا د هغه وګوره د هغه وایي حضرت عدي رضی الله عنه ایمان حضرت عدي ابن خاتم خاتم پېژنې که خاتم تایی هغه ډېر مشهور و د هغه زوی و صحابي هغه ما نبی اسلام ته وایي چې یا رسول الله مونږ به چېرته په خېټه ماړه شو او دلته به امن راشي ما ته وایي چې یا عدي یو وخت به راشي چې ستاسو کورونه به د مال دولت نه ډک شي تاسو بیا خلکو له ورکول زکات ورکوئ څوک به زکات اغوستونکی نه وي بل پله به وړی او امن به دور راشي چې د حیرې نه به یو ښځه را روانې د کالو به ډکه یي بیت الله ته به راځي
تتوفي ببيت الله لا تخافي الا الله ده بيت الله تو اپ لبرای تو اپ بکئی خو بيد الان د بل چان باندې ریږي ایمج دا بکوي دا وزر راشي وی بیا د عمر فاروق رضی الله عنه خلافت زمانہ یو جنر روان لد دغه نه ډک و د کالونه ایمات خور ته پوس کوم درګه کم درالی چې حیرینا حیرا دا د کوفی تر خوا کې علاقه حیرا حیری حیرا وی ما وته چې انا د عرب طی یا رسول الله د طی قبیله خو باندې خو دی لار دغه بدمعشان ډاکو نه نه بس راځي توی د دای خپل قبیله وا وی ما ته وی رسول الله چې هغه به محافظین مقرر شي ګوره ا ډاکوان به سم شي په قران ټکی ډاکوان کنه دا بزرگ غفاری چې دا ورور دا اوچت ډاکوانو رضی الله عنه ابو ذر غفاری هر مویره ابن شعبه اتلس قتل کړو د اسلام نه مخکې سخت بدماشو خالد بن ولید به چې څه څه کړي دا ټول یو ضرور خطرناک خلکو قریش خطرناک خلک پښتنو زیات خطرناک دي لیکن چې قرآن زده کړه په قرآن عمل وکړه د دنیا بهترین خلک دینه جوړ شو نو ما ته وایي نبی اسلام چې هغه به بیا محافظین جوړ شي نو د عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې خضر روان او د کالو ډکه ما ته چې خور یو ته پوس کوم یو کا ای ما ته چې کوم درانه چې حیرینا ای ما چې سلوي چې تواب نه راغلم ما چې عمره به وکم ای ما ته چې په لار باندې سه دغه هونو ما ته چې نه خلکو ما دور خدمت کړل ما ورو خپل ډوډۍ نه خوړ چې چر دراتم خلک بر باندې ډوډۍ خوړ ډیر عزت پیرا لکو نو دا په سبا نه شو د الله په کتاب امن راضی خوشحاله راضی مال زیاتی ارث زیاتی خو چې دړه د اخلاص قران ته کې نه ګوره چل ول ګوره الله پوی په چل دو په دو کښ بل په دو کښ په چل ول وانی الله نو دوه کې خالص د الله رضا له راضی ادب او ادا کې د الله تر چستر کتاب مقابله کې هیڅ نه منم نه به چوټي کوم که غمی که خادید وستا کتاب لره نو پر بس ته بیا وګوره غم خادای به الله پاک بیا په داس وخت کرا دی چه تو پینا استانا بی خدام ندا کی گی اول که بلک تکلیپی اول که خوله که تب آئی نا زب خدای کتاب دا پهر حالت کرا دم تب یاو گر چه ستار سے ٹکی او کنه ٹکی گی لا نسالو کا رزقا نا نغار من استانا رزق دا پارد مخلوق تا دا بچو خال رازق نی نحن نارزو قوق من خوراک در کو تا تا والعاقبات لیت تاقوام او انجام دے دو فارا لیتا کو ان لی اہل تقوا دو فار دو فرزگارانو چی قرآن تکی ناس عقیدے سامکڑا عملی ٹھیک کو او زجر منکرین در رسالت تا وقالو وائی منکرین لو لا یاتی نبی آتی می ربی ولی رات نکی دا پیغمبر اسلام پی او موجزی باند رب دا دے پیغمبر ندے دا اعتراض دے کدے پیغمبر موجزی دیو خی کنا نو جواب اولم تاتم بیانتو ما فی صحفی الاولا آنے راغ لیتا بیان دا قرآن پا آغا کی یا ما آغا فی صحفی الاولا چی پسی پورن بانو کیو تورات کے زبور کی دا قرآن کا حقیقت حقانیت نہیں معلوم شدی تھا نو دی خو تورات زبور نکاتا خو چونکی دا یہودیان او دا عیسائیان دا دی استاذانو دی با نبی صلی اللہ علیہ وسلم فبارک اطلاعی تا بے نئی باتای تا تا پی دا دا غیب اعتراضو کئی و تا جنگ تا موجزہ و خواہ نو اللہ لپا استاذان بارد کچی دی استاذان تا پتا نیشتے پا تورات کے پا زبور کے دا قرآن بیان نوشے اور آخری پیغمبر چی دی تا چل خی نو اللہ تا پتا نیشتے اس حکمت دا ارسال رسول چی اللہ پیغمبران سل را لیگی ولی را لیگی ولو ان هلكنا بعدا او کجر من هلاک کړه ودی دا منکرین په یو عذاب سره مخ کړه قران نن خامخا وی وی ربنا ورزقنا لولا ارسلت الينا رسولا ولنرى لك من تو پیغمبر فنتبع نغ من تستا کتاب بیان کړه نو فنتبع اياتك من متابع ریکو استاداتونو من قبل ان نزل ونخ مخير ذلك دوز من نا بکر شرمه دوز من غنا پا دی بانی بحث دی چی بغیر دا پیغمبران رو لیگلو نا ارو کتاب رو لیگلو نا پوشی پا انسانان رو بان توحید منل فرض دی کن دی فرض
ان شاء الله پیغمبر راونه لگی یا کتاب راونه لگی تورات یا زبور یا انجیل یا قران ا نو محمد اسلام راونه لگی نو موسی علیہ السلام نو بل پیغمبر نو پدی زمانہ کې سو قران والا پیدا کی نو ا پدی خلق باندې توحید منل فرض دی کنری نو ټول علماء بالکل فرض دی په دا پیغمبر را لے گل خدا اللہ احسان دے پا منگ بانے ورن تانو خا اللہ پاک پا علی مرواح کی وعدہ غصوا چی اللہ سب ربکم مام ویلو بلا تام ویلو بلا تام ویلو طول ویلو چی بے شکا بے شکا بے شکا واشو ویزا خد ربکا من بنی آدم من زور زورتا واشادم اللہ انفسیم اللہ سب ربکم قارو بلا شایدنا ان تقول یوم القیامت انا کنا ان آزا غافلین اللہ ایدہ کار میں دید فارو کہ چی قیامت کی بیتاس ہونا وائے چی مکو توحید نبی خبرو ساب فتبیت کی توحید دے اللہ ای خیرے نو دا اللہ اخسان دے اللہ تو پتا وا چی ابو جاہل دے خمانیتی منا خب بدائی پی اتمام حجت پی کو چی پیغمبر اتراو لگا قرآن اتراو لگا نو چی او چی دی بیا سباو نوی چی بوتا سوک راغلی نو لکہ اس پی خور والا خوالا تا معلوم چی سوک با قرآن تا کینی سوک با نکینی اللہ تا مخ کنا معلوم دا مور خیٹا کلا دے ہو چی اللہ تا معلوم دا با قرآن تا کینی دا قرآن مخالف خلق دے خو اللہ پی اتمام حجتو که پا ہر کسا کنا زمان درسون پی خور کی جاری دی دارنگ زنگ دا ملگر نور چاپیر کلو که پالاکو که کراچه لاور کم که دا خبر لارا نو اس اتمام ده حجت شوه ده اس اللہ که تباکی نو تبابه کی واشه وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا سورت بنی اسرائیل که تاسو لستو آت نمبر فان راکه وما کننا معذبین انوی منگ سزاور کون کی چالا ما تردی پوزی چه نبعث رسولا چو تولی پیغمبر نو پیغمبر دا اللہ کتاب بیان کی اللہ کتاب بیان شا اس کا نمہ نہیں نو اللہ بان پا دنیا کی عذاب در کیا لہا البتہ کہ پیغمبر تراؤنے لیگی نو پا دنیا کی اللہ معذب کئی نا ورنہ کہ اللہ معذب کئی نو اللہ بان صدقہ نرازی ولو انا لکنا بیعظام او کچھر منگا حلاک کڑوے دا منکرین پیو عذاب سرا من قبلی مخدرات لو دا قرآن دا پیغمبرنا نو خام حاوی بدی ورب دنگا لو لارسلتا لینا رسولنا ولینا را لگ منگتا یو پیغمبر نمگا تابعا اگبا منگتا ستا کتاب بیان کرو نو فرانتا بی آیاتی کھا منگبا تابعا رکرو استادا آتو نو من قبلینا ذلو و نخضا مخد ذلکی دو دا منگا مخد شرمی دو دا منگا نا استخوی پی اخروی قلوا کلو متربسون ہر یو انتظار کا ان کے دخپل انجام فتربسون انتظار کئی قرآن دا تراغلے بیان دا تو شوس دخپل انجام دا تباہ انتظار کئی چی قرآن تو سم نکینے فتتعلمون ذرہ چوبا پی جنہی من آسو اصحاب سرات سوی چیاغاو صاحب دلاری برابرے چی قرآن تناسو ومن احتدا آسو کو پسام اللہ روان پتبو لگی قیامت کے اوپر تولے گی چی پا حق سوکا پا باطل سوکا نو مقصد دو سورتو الابتلاء علی الانبیاء پا پیغمبرانو بانے دا مصیبتون دراتلو بیانو دا فرد تشجیع دا فرد تسلے اپا دی بانے واقع دا موسیٰ علیہ السلام بیانو لہا سمج تباہو بیاو گورا چونکڑو دی آبدان بابا لراللہ دا فرد وحی دا فرد پیغمبرائیں فتاب آلینو مرابانی کرو پا دوان مخکنے پی مرابانی کرو وحدا او توپیق ورکڑو والا قالا بیتا منہا جمعا اوی اللہ کچھ شئی علار شئی تدیدانا ٹھول بعد استاد و فارد بعد دشمنان بھئی فذکچ راشی تاستاد ماتا اپنا ہدایتا کتاب راش پیغمبر راشی نو چاچی تابدارو کرتا ماتا ہدایت نو نبا گمراہ کی پا دنیا کیا نو بدبخت کی پا آخرت کی ومن آردان ذکری او چاچ مخوڑا دمار کتاب نا نیقینا دلبی جون تانگا پا دنیا کی اپور دبا گدلہ پر دا قیامت رون وائی با دے ور عبد ما والی پورتک ما لڑون حالا چیز خمالی دون کے وائی اللہ کذالک خبر امدار الامر کذالک خبر امدار انگی تخرو موٹ ہوئی خواتت کا آیاتونا راغلی اتاتا دم آیاتونا نو تا پری خودی وغیل اللہ کسنگ چی تا دما کتاب پری خو و دک کرنگ نن را دیتا پری خودی شوی دما درحمتنا او دک کرنگی بدل ورکم گا چالا چی زیادتے ہو که
ایمان رانو په بیا ته ربی پاتون در خپل باندې قران ته کیناس او خامخا عذاب د اخر ډیر سخت او همیشه ابیا نشد منکرون تا چې څومره ډیر هلاک کړی مونږه مخکې دی نه پیړونه ګرد دی په ځانو د هغو کې نفی دالکل آیات یغه په بیان کې خامخا دلایل د الله د وحدانیت لیولې نوها د فار د عقل مندو ولولا کلماتون او کچرنه وی حکم سبقت مخکې تیر شوی د ربستانه په تاخیر د عذاب باندې نو خامخا و د عذاب لزامن په وس دی پورې لګېده دی پورې او نیټه د مقرر د فنا د عالم نو صبر کا په هغه بد ورځو چې دی وای اپاکي بیانوه د الله بحمد ربکا په صفتونو د خدای توب در خپل باندې لګیا سبح رد شرکوه چې الله نازولی نیشته نایبان نیشته الله پاک د نایبان دی جنم بحمد ربی ربی د خدای توب د خدای توب صفتونو بیانو چې خالق الله دی مالک الله دی داتا الله دی مشکور شاع الله دی مخکې د خطو د نور نه او مخکې د پروتو نور نه مازیګر کې او سوی ستا د شپې نه فسبح پاکی بیانو د الله رد شرکوه او په اطرافو دروازې کې د الله پاکی بیانو لعلک ترضا خامخا ته به خوشحاله شي ولا تمدن عینیکا او موږ د واخترګې خپلې اله ما هغه ته چې فایده ورکړې مونږ په هغې باندې ډلو ته منه دې ملکیرو نه دی مالدارۍ ته افسرۍ ته ونه ګورې زارت الحیات دنیا دا خو تازګي دی نمایش دی د ژوند دنیا حقیقت څه نشته لنبتنهم فیه د پاره چې امتحان وکړو مونږ دوی په دې کې ارزښت درافتا ډېر غوره دی همیشه او کم کو خپلو تابعدار ته بې صلاتې په مونځ باندې په د دین په کارونو باندې او کلک اوسه په دې باندې خپل عامه نه غواړ مونږ تا نه رزق د پاره د مخلوقات د پاره بچو ته رازق د بچو نه مونږ رزق درکو تا ته او انجام دے بہتر دپار دا موحیدین و مطابق سنتو او وای دا منکرین ولی رانگه لولا تینا ولی رانگه دا پیغمبر هم پی موجزی باند رب دادنا اولام تاتیم آنه را لی تا بیان دا قرآن ما آقا فیسو پیر اولا چی پسای پورو بنو کیو ولو انا لکنا او کجر منگ حالا کڑی و دیل را په یو عذاب تر مخکې د قرآن مخکې د پیغمبر نو خامخای به دی وره بدنګه ولې در او نه لږه مونږ ته رسول یو پیغمبر نو مونږ به تابعداري کوو د ستا د آیاتونو مخکې ذله کېدو زمونږه مخکې شرمنده کېدو زمونږه نه وایه هر یو انتظار کوونکی د خپل انجام نو انتظار کوي د خپل انجام زره چې اوبه پیژنې هغه چې هغه صاحب د لارې برابرې او څوک په سمه لار روان پته به ولګي